أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کوم د لوی خدای په نامه چې ډیر مهربانه او رحیم ذات دی. په ټول پښتون افغان ولر پر افغان په ټول پښتون تاپوس مؤمن په ټول پښتون قام ته سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. چونکه څنګه و تاسو ته معلومه ده د میرم شاه په جلسه کې منظور پښتون د ضلع کلی عبدالله خان له اړخه یوه لویه جلسه په ضلع کلی عبدالله چمن کې اعلان کړې ده و تاسو ټولو پښتنو وروڼو ته خواست کوو چې د دې دپاره بھرپوره کمپین وکړي او په دې کې په لوی تعداد باندې شرکت وکړي. چونکه دا چې پر پښتون افغان وطن باندې پر لر و بر افغان باندې چې کومه بدحالي روانه ده کومه بدامني روانه ده امن نسته اغوا برای تاوان د بومانو دماکه تارکت کلین اغوا برای تاوان او پر مځکو باندې قبضې او داسې مختلف چې کوم پر موږ باندې مصیبتونه مسلط شوي دي د هغه په خلاف باندې به پر 28 تاریخ باندې په ضلع کلی عبدالله چمن کې د پښتون تاپوس مؤمن لاړخه یوه لویه جلسه عام کیږي. د دې جلسې دپاره و ټول پښتون قام ته و لر و بر افغان ته دعوت ورکوو چې په دې کې تاسو د موږ سره شرکت وکړئ. کور مې ودان، سلامت اوسئ، آباد.